وإذا سمعوا او کله چې ووردو ما انزل الى الرسول اغه کتاب چې نازل شوی دی رسول ته ترى اعينهم نویني بتسترګ دوی تفیض من الدمع دک د اوخونه مما عرفوا د دین چې او پی جندل دوی من الحق حق لرا یقولون وایدوی ربنا ازم ربا آمنا ایمان ولمغا فكتبنا اولک مغا مع الشاهدین د شهادت کوونکو نا وما لنا او سعذر د موږ د پاره لا نؤمن بالله چې موږ ایمان نه وروړو په الله وما جاءنا من الحق او په هغه څه چې راغلي د موږ ته حقنا ونطمع او تملر موږ ان يدخلنا ربنا چې داخل ورکړي موږ زموږ رب مع القوم الصالحين د قوم د نیکانو سره فاثابهم الله پس بدل ورکړه دوی ته الله جل شانه بما قالوا په بدل د وینا د دوی جنات جنتنا تجري من تحتها الانهار چې بهيږي لاندې داغې نهرونه خالدين فيها همیشه به دوی پاغي کې وذلك جزاء المحسنين دا بدل دا د خیسته عمل کوونکو والذین کفروا او کسان چې کفر کړي دي وکذبوا بیااتنا او دروژن کړي دي آیاتونه زمونږه اولئک اصحاب الجحیم دا کسان دي دوزخیان. سورة المائدة آیت نمبر 83. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم. دین مخکی د شپږمې پاره په آخر کې الله تبارک وتعالى د اهل کتابنا چې کوم نصاراو دا غوی د ځینې د خو صفاتو ذکر فرمایل چې د اسلام او د مسلمانانو په عداوت او په دشمنی کې اول نمبر باندې يهوديان دي او دویم نمبر باندې مشرکین دي نصارا یعنی عیسایان هغه چون کې پاغوی کی حق پرسته هغه ډیر دی او هغوی حق خبره اوري او د الله نه یریږي او تکبر نه کوي. د ومه سپاره ابتدا ده واذا سمعوا ما انزل الى الرسول. نو دغه نصارو کې اکثر خلک داسې دي چې هغوی د حق خبره اوري او د الله نه یریدون کې دي او د تکبر نه ځان بچ کوي. نو چې کوم انسان کې د حق د طلب صفت وي او د الله نه د یریدو صفت پکې وي او د تکبر نه ځان بچ کوي نو داسې خلکو ته الله جل شانه یقینا هدایت ورکوي. بیا مثال په تور باندې الله تبارک وتعالى د دوی یو واقعي طرف ته اشاره کړې ده. هغه واقعیا ذکر کوي چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم اتیو کسانو ته د حبشي طرف ته د هجرت حکم فرمایل چې کله په مکه معظمه کې د مشرکین ظلم خپل انتها عروج ته ورسېدو هر طرف ته مسلمانانو باندې تشدد او ظلم او داغوی د ژوند د تنګولو سازشونه چې کله انتها ته ورسېدل
نو د الله محبوب پیغمبر دی اتیا مسلمانانو ته نارینا زنانو ته حکم فرمایل چې تاسو حبشي طرف ته هجرت وکړئ او د حبشي چې کوم بادشاہ دی هغه په باره کې دا مشهور و چې نه به 50 ظلم کو او نه به بل څوک ظلم ته پرېښودو. دغه کسان چې کله دوی لاړل هلته کې د دوی بادشاہ چې کوم نجاشي بادشاہ و هغې د حضرت جعفر طیار رضی الله عنه د مبارک خلینا د قرآن کریم آیتونه واورېدل چې څنګه دوی هلته رسېدلي او ورپسې مشرکینو هم خپل کسان ورورسو چې دا نعوذ بالله زمونږ غلامان دي باغیان دي را تښتېدلي دا مونږ ته حواله د مسلمانانو طرف نه حضرت جعفر طیار رضی الله عنه ورمخکې شو او مشرکینو چې کوم د هغوی په ذهن کې دا خبره اچولو چې دوی د عیسی علیه السلام نعوذ بالله توهین کوي هغه یې نه مني هغې چې کله سوره مریم ولستو تلاوت یې وکړو نو بادشاہ وی چې دا خو داسې کلام او داسې خبرې چې په هغې کې د عیسی علیه السلام چې کوم عزت او احترام او کم فضیلت هغه ذکر دی مختصر دا چې هغې په خپل زړه کې مسلمان شو او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه منورې ته هجرت وفرمایل نو دغه حبشي چې کوم بادشاہ و دو اویا کسان د خپل قوم مشران سرداران د نبی صلی الله علیه وسلم په خدمت کې راولګلو هغوی رالل انتهایی فقیرانه درویشانه لباس کې د ادب او د احترام د وجنه فقیرانه لباس واچو او د نبی صلی الله علیه وسلم په حضور ډېر په ادب او احترام سره پیش نبی صلی الله علیه وسلم مبارک ورته په خپل لسان محمدی باندې مبارک جب باندې د سوره یاسین تلاوت فرمایل او چې کله دوی دا تلاوت واورېدو نو د دوی د سترګو نه اوښکې روانې شوې جړلې او چې کله د الله محبوب پیغمبر تلاوت مکمل کو نو دوی وی چې منګه داسې کلام واورېدو چې د دې په حقانیت کې هیڅ قسمه شک او شبهه نشته دی او نن نه بعد موږ د پاره هیڅ قسمه عذر پاتې نه دی چې موږ مسلمانان نشو ځکه قرآن کریم داسې کلام دی چې کله په دې دور کې هم د ماضي قریب کې چې کله قاری باسط رحمه الله د قرآن کریم تلاوت شروع کو د روس بادشاہ چې یو دهري کافر چې د الله جل شانه د وجود نه هغوی منکر دی د هغه د سترګو نه اوښکې روانې شوې 1400 کاله بعد نو قرآن کریم کې یو داسې اعجاز دی داسې معجزه ده د قرآن کریم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په معجزاتو کې قرآن مجید داسې معجزه ده چې نن هم یو مسلمان کچری په حقیقي د قرآن کریم د تلاوت چې کوم حق دی او د قرآن کریم د تلاوت چې کوم آداب دی هغه آداب سره د قرآن کریم تلاوت وکي یا یې ووري قرآن مجید یقینا دغه په زړه باندې اثر کوي دا عیسایان دي په شرک کې مبتلا و عیسی علیه السلام ته د الله زوی وي چا وی چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله عین الله دی او چا وی چې عیسی علیه السلام حضرت مریم او الله په دې درې وانو کې یو چې هغه خدای دی بهرحال په شرک کې مبتلا دي مشرکان دي خو چې کله د نبی علیه السلام مبارک جب باندې د قرآن کریم تلاوت سوره یاسین واورېدو نو سترګو نه اوښکې روانې دي او وی چې موږ د پاره څه عذر دی چې دومره ښکلی کلام دومره برحق کلام د اورېدو نه بعد چې دی موږ هغه ایمان را نه وړو موږ د پاره څه عذر پاتې نه دی نو لہذا موږ او تاسو د پاره څومره د افسوس مقام دی چې دومره ښکلی کلام هغه موږ سره شته خو موږ صرف د مړو بخلو د پاره او یا چې د ایصال ثواب د پاره یا د ختم تلاوت د پاره ساتلی دا قرآن کریم چې یو قانون په طور باندې موږ ته ملو دی په هغې باندې زموږ عمل هغه نشته دی زموږ په وادونو کې زموږ په خادۍ کې موږ باندې الله جل شانه چې کله خوشحالي راولي بیا د قرآن کریم احکام هغه موږ نه هیر وي او چې کله د خوشحالۍ موقع راشي موږ ته دا خبره څوک وکړي چې بھائی په دې ځای کې د الله حکم دا دی د قرآن کریم فیصله دا ده
او ستاسو دا رسم دا د هندوانو دی دا د يهوديانو دی دا د عیسایانو دی دا د کافرانو دی په دې خوشحالي په دې موقع باندې د الله ذات راضي کوي د الله محبوب پیغمبر اطاعت کوي د هغې د حکم مطابق دا خوشحالي منو کوي نو جواب دا ملاویږي چې یاره د خاندان خلک به موږ نه خفه شي او دغسې زموږ د کور زنانه به خفه شي یاره جي مجبوري ده او دغه هندوانو رسم دغه میندي دغه نکریزي او دغه جنج او دغه جهز او دغه فلان او دغه چې کوم یهودیانو او د عیسایانو د هندوانو رسمونه دي چې کوم باندې د الله ذات موږ نه ناراضه کیږي او د قرآن کریم احکاره حکمونه پایمال کیږي الته د قرآن کریم دغه معجزه موږ نه هیروي د الله د مقدس کلام موږ شاته وغورځو او د خپل د نفس په خواهش باندې د خلکو په خوشحالۍ باندې د الله کلام قربانو حالانکه دا عیسایان دي خو چې کله د الله کلام واورېدو دوی وی چېرې نن نه بعد موږ دپاره داسې عذر نشته چې موږ د الله کلام پرېږدو او موږ ایمان رانوړو واذا سمعوا هر کله چې دوی واورېدو ما هغه څه انزل الى الرسول چې نازل کړی شوی رسول ته ترى اعینهم ویني به سترګې د دوی تفیض من الدمع ډکې د اوښکو نه سترګو نه اوښکې روانې شي دا د قرآن کریم معجزه ده مما عرفوا من الحق د وجې د دینه چې او پیژندلو دوی حق لره یقولون دوی وی ربنا ای زمونږ ربا آمنا مونږ ایمان وړو فاکتبنا پس ولیکه مونږه مع الشاهدین د شهادت کوونکو نه مونږ ایمان وړو بس مونږ هم د شاهدانو نه د ایمان شهادت ورکوونکو نه د کلمې شهادت ورکوونکو نه مونږ هم ولیکه وما لنا عذر د مونږ دپاره لا نؤمن بالله چې ایمان رانوړو مونږ په الله باندې نن نه باسې عذر پاتې نه دی داسې حق کلام دی چې د دې د نزول نه بعد داسې عذر پاتې نه دی چې مونږ هغه عذر پیش کړو بلکې مونږ ایمان وړو وما جاءنا من الحق او په هغه څه چې راغلی دی مونږ ته د حق نه چې په دې ایمان رانوړو په دې حق باندې مونږ سره څه عذر پاتې نه دی ونطمع او تمه لرو چې مونږ ان يدخلنا چې داخل به کړي مونږ زمونږ ربنا زمونږ رب مع القوم الصالحين د قوم د نیکانو سره فاثابهم الله پس بدله ورکړه دوی ته الله جل شانه بما قالوا په بدله د وینا د دوی د حق وینا بدله الله جل شانه د سرنګ ورکړه جنات جنتنا تجري من تحتها الانهار بهي لاندې داغې نهرونه خالدین فيها دا څه وختي طور د پاره نه دی بلکې همیشه د پاره د جنتونه دي وذلك جزاء المحسنين دا بدله ده خیسته عمل کوونکو هغوی د پاره خاص نه دی قیامت پورې چې کوم انسان نیک صالح وي د الله جل شانه کتاب خپل امام وګرځي د الله په کتاب باندې عمل وکړي کاغه غم وي کاغه خادي وي کاغه کاروبار وي کاغه تجارت وي کاغه هر څنګه معامله وي په هغې کې د الله کتاب مخې ته کېږي او د الله په کتاب باندې فیصله وکړي نو وذلک جزاء المحسنین قیامت پورې راتلونکي نیک عمل کوونکو ته دغسې بدلي الله جل شانه ورکوي او کم خلک چې انکار وکړي والذین کفروا وکذبوا کسان چې کفر وکړو وکذبوا بآیاتنا او دروغجن کړل زموږ آیاتونه اولئک اصحاب الجحیم دا کسان د دوی دوزخیان دي نو د الله جل شانه د کتاب تکذیب په دوه قسمه دی یو دا چې ښکاره طور باندې یو سړی وي چې نه منم او دویم د تکذیب د انکار دویم قسم دا دی څرنګه چې زموږ استاسو معاشره کې رایج دی د الله یو حکم مخې ته موجود وي د الله کتاب کې یو فیصله موجود وي مونږ هغه پرېږدو د اغیارو د باطلو او دغسې د یهودیت او د نصرانیت په قانون باندې فیصله کوو د الله په کتاب باندې فیصله نه کوو نو دا هم د انکار یو قسم دی چې زموږ ستاسو د معاشرې اکثریت موږ تاسو په دې کې مبتلا یو حکم د حلال حرام جایز ناجایز د هر څه یو صریح حکم قرآن کریم کې موجود وي مسلمان هغه پرېږدي د انګریز په قانون باندې فیصله کوي نو دا د الله د آیات نه انکار نه دی نو څه شی دی واذا سمعوا او کله چې واورېدو ما انزل الى الرسول هغه کتاب چې نازل شوی دی رسول ته ترى اعینهم نو ویني به سترګې د دوی تفیض من الدمع ډکې د اوښکو نه مما عرفوا د دې نه چې وپېژندلو دوی من الحق حق لره یقولون وایي دوی ربنا ای زموږ ربه آمنا ایمان وړل مونږه فاکتبنا نو ولیکه مونږه مع الشاهدین د شهادت کوونکو نه وما لنا او څه عذر د مونږ دپاره لا نؤمن بالله چې مونږ ایمان نه وروړو په الله وما جاءنا من الحق او په هغه څه چې راغلی دی مونږ ته حق نه
ونطمع او تملر مونږه ان يدخلنا ربنا چې داخل ورکړي مونږه زمونږ رب مع القوم الصالحين د قوم د نیکانو سره فاثابهم الله پس بدل ورکړه دوی ته الله جل شانه بما قالوا په بدل د وینا د دوی جنات جنتنا تجري من تحتها الانهار چې بهيږي لاندې داغې نهرونه خالدين فيها همیشه به دوی پاغي کې وذلك جزاء المحسنين دا بدل دا د خیسته عمل کوونکو والذین کفروا او کسان چې کفر کړي دي وکذبوا بیااتنا او دروژن کړي د آیاتونو زمونږه اولئک اصحاب الجحیم دا کسان د دوزخیان صدق الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك